بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. د الله رب العزت په توفیق سره او د هغه په رحم او کرم سره د مؤمن بنده هغه صفات او خویونه بیانېدو چې د هغې تذکره قرآن او حدیث کې راغلی ده. او الحمدلله موږ څلور څلوېښت خویونه بیان کړي وو. اخرنی خوی د مؤمن دا بیانېدو چې دې د سود نه او د سودي معاملاتو نه او د سودي مال نه ځان لرې ساتي، او د هغې نقصانات او د سود ګناه د هغې بیان په خپل ذکر شوی و. نن به د یو داسې صفت او خوی په باره کې خبره کوو چې هغه د زړه سره تعلق ساتي. ګوره، د هغه وخت پورې کشران او رعیه نه برابریږي چې څو پورې مشر نه برابر. او چې کله یو باچا برابر شي نو کشران د هغه چې څوک ماتحت دي هغه برابر شي، او چې مشر ګډوډ شي نو کشران ګډوډ کیږي. هغه کې بیا هر قسم مشرتیا تیار دی، د کور مشر والی چې هغه ګډوډي نو کشران ګډوډي. د یو علاقې د یو ملک یا چې دینی مشرتیاو ته میلاو شوی دی چې دی ګډوډي کشران ګډوډي، وجه د هغې دا دی چې دا کشران د دې مشر تابعداري اچې ورته څه وي هغه کوي او په هغه پسې رواني. دغه مثال دی د اندامونو او د زړه. زړه باچا دی او دا باقی اندامونه د بدن دا دغه باچا تابعدار دي. او ذکر رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې صحیح بخاری سے مسلم کې دا حدیث دی کې ویلي: الا وان فی الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. په جسم کې یو ټوکړه ده، یو ټوټه ده، چې هغه برابر شي ټول بدن برابریږي، او چې هغه ګډوډ شي ټول بدن ګډوډ کیږي. او هغه ټوټه رسول صلی الله علیه وسلم وایي هغه د زړه ده. د زړه باچا دی، د اندامونه باقي د هغې د دې باچا تابعدار دي. چې زړه برابر شي او په نیغه رواني، اندامونه برابر وي او په نیغه رواني، سترګې بیا غلطې نه استعمالیږي، دغه شان غوږ دا په ناروا څه کې نه استعمالیږي، لاسونه په هغه څه کې نه استعمالیږي چې کې د الله نه فرماني، دغه شان خپو باندې هغه ځي ته بیا نه ځي چې کوم ځي کې د الله نه فرماني. باطن هم برابر شي، ظاهر هم برابریږي، حرامونه ځان لرې ساتي، د هغه شهواتونه ځان لرې ساتي چې شریعت پرې حرام کړي دي. جبه په کنټرول کې شي نو په جبه باندې صرف هغه څه وایي چې الله پرې راضي کیږي، او هغه څه پرې نه وایي چې الله پرې ناراضه کیږي. او چې کله دا زړه فاسد شي او په دې زړه کې فساد دننه پیدا شي که نورانی، نو د هغې د لاسه دا ټول اندامونه بهر ګډوډ کیږي. او دا خبره غلطه ده چې څوک وایي چې صرف خبره د زړه په کار ده، اندامونه خیر دی که هر څنګه. غلطه په دې ده چې دا کیدی نشي چې زړه دې برابري اندامونه دې روغ، اندامونه دې خراب وي. او دا نشي کیدی چې اندامونه دې خراب وي او زړه دې روغ وي، یا اندامونه دې روغ او زړه دې خراب وي. دا نشي کیدی، دواړه په یو بل اثر کوي. اندامونه هم په زړه اثر کوي. د هغې به تم زه یو مثال به پیش کړم، خو زیات اثر هغه د زړه دی. ظاهره کې یو سړی بیدینه دی، دوی زړه زما ښه دی. نو اوس موږ
سس په دې نه پوهم ټول ګډوډ دی زړه زما برابر دی لکه یو سړی راولېږي یو سړی قتل کی ظلم زیاتی ورسره وکړي وهي ټکۍ اور ستی والی دا کمال غصب کی او بیا وی دې سړي سره زما انتهایی محبت ته په زړه کې او زره د خیر خوایم په زړه کې زما د سره ډېر خیر خوایي پرته ده هیڅوک سره دا خبره نه مني نو څنګه به چې د دین مسلې له موږ راشو بیا موږ ټول وایو زړه او زړه دا زمنم چې زړه بنیاد دی خو د زړه اثر یې په اندامونو باندې چې دا زړه د نه ګډوډ شي بهر چې دی اندامونه هغه ټول ګډوډ کیږي ځکه د قیامت په ورځ کامیاب انسان هغه دی چې هغه الله ته مخامخ شي په روغ زړه سره او زه نن دې باره کې خبره کوم د مؤمن یو صفت دا دی چې هغه قرآن او حدیث کې بیان شوی دی چې مؤمن روغ زړه او صفا زړه لري د مؤمن زړه روغ وي روغتیا نه مراد هغه روغتیا نه ده چې یعنی والونه صحیح کار کوي او وینه ورته صحیح ځي راځي یا درځیږي په خپل وخت باندې روغتیا نه څه مراد ده د هغې تفصیل به ورته بیان کړو مؤمن خاوند د روغ زړه وي ده په زړه کې فساد نه وي او الله قرآن کریم کې دا خبره ذکر کړې ده د قیامت په باره کې يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم الله إذا قام برزنا مال فايدة وركي نظام فايدة وركي ها آغا سڑے پا گٹا کی دے تاواننا پا ڈڈا کی دے چی کم سڑے دا اللہ مخیل ورشی بروغ زر سرا قلب سلیم هغه زړه چې هغه پاک صفایي د شهواتو د شبهاتو نو خبره ما دا کوله چې زړه بنیادي ځای دی چې د دې ډېر لږ خلک اهتمام کوي زموږ اکثر اهتمام په څه دی ظاهر باندې لباس اندامونه رنگ زما څنګه دی سرمن څنګه ده ویښته څنګه دي سترګې څنګه دي ځکه د دې زړه خپل اعمال دي که چېرته الله ماله توفیق راکړو زه به سلسله وار یو وخت کې ورته زما اراده شوې وه خو بیا مصروفه شو چې په دې عنوان باندې سلسله وار درسونه وشي اعمال القلوب د زړه اعمال او موږ د هغې نه غافل یو موږ ټول بس ظاهره کې چې زه برابر یم بس چې ظاهره کې خلک زما صفت وکړي دا فایده تاله نه درکوي توجه اول په زړه پکار دی وجه دا دی چې زړه کله برابر شي اندامونه ورسره برابرېږي زه تاسو ته ګوره یو حدیث بیانوم ډېر د یېرې حدیث دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی رسول صلی الله علیه وسلم وایي زما دې په الله قسم وي چې تاسو کې یو سړی د جنتیانو عمل کوي حتی ما یکون بینه و بینها الا ذراع د ده او د جنت په منځ کې یو ګز فاصله پاتې شي دومره دې نږدې ورغلی فیسبق علیه الکتاب تقدیر پرې مخکې شي فيعمل بعمل اهل النار دي جهنم يانو عمل شروع كي بجهنم تلارش يو غز ندي روا پش دغشان يو سلي لگي دي جهنم يانو كارونا كي يو غز فاصلة جهنم تباتي شي تقدير رمخ كي شي دي جنت يانو كار شروع كي او جنت تلارش اوس يو سلي دا ويلي شي جهر دا خزولم ندي والعياذ بالله يعني يو سلي دوم را دي جنت كارونا دي جنت يانو اعمال كي جهر داو دي جنت بمنز كي غز پاتي شو بیا په دې تقدیر را مخکې کېږي او دې جهنم ته ورته ویږي دا خو ظلم نه شو نه دې زړه کې سي چل دی ګورو ظاهره کې ګوره دا سړی یعنی یو ګز فاصله پاتې دی جنت ته نږدې شوی دی زړه دومره اثر لري چې د ده په زړه کې څه چل دی د هغې د لاسه دې د هغه ځای نه راوپه شو خو په دې دلیل څه دی چې ده په زړه کې څه چل په دې دلیل دی په بل حدیث کې راځي دا هم صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی إن الرجل ليعمل عمل أهل الجنة فيما يبدو للناس يو سلي دا جنتيانو كارونا كي خلقو تدي سخكاري أو غي جهنمي خلقو بزرع ندي خبر كنا زكا خو خلقو تردد عمل دا جنتيانو خكاري خو الله رب العزيز خو دا بزرع پوه دي كنا زكا التقدير رمخ كشو دا زر أثر دي گورا
ظاهره کې سړی ښه برابر دی، او خلک هم وایي چې یاره کارونه ټول د چا دي؟ د جنتیانو کارونه دي. خو رب العزت د هغه د زړه نه خبر و، د هغې د لاسه هغه لاړ جهنم ته، ولیعاذ بالله. بیا دا فایده ورسره یاده کوي، دا به کیدی چې تاسو نه یې اورېدلی، اول پیر به اورئ چې څنګه چې دا زړه په اندامونو اثر کوي، او هغه ډېر اثر کوي، دغه شان اندامونه هم په زړه اثر کوي. په هغې دلیل دی، الحمدلله، دلیل دا دی، الله رب العزت بني اسرائیلو خبره کړې ده په سورة الصف کې، د موسی علیه السلام قوم چې هغوی موسی علیه السلام ډېر په عذاب کړی او ډېر یې تنګ کړی. الله وایي فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم، چکل اگوی ظاهره کی کاغه شو، اللہ رب العزت دا اگوی ظلونم کاغه کرو. ندلتا اندامونو اثرو کو بسا پو نشوی پی وزلی اثرو کو، زل اثر کئی پا اندامونو، خوکل اگوی اندامونو اثر کئی پا زل باندی. و حدیث بتا سوری دل امام احمد امام ترمیزی راوڑا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دیر مخانده، ولی دیر خانده زر ملکی، مروز خانده خو ظاهری عمل دی و اثر کئی پس بندی پس زر بندی. او دا هر دا طول خبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا یو حدیث کی را جمع کرده تھا. اگر حدیث پا صحیح مسلم کرده، ان اللہ لا ينظر الى صوركم و اموالكم، الله ستاسو شکلونو تا، ستاسو صورتونو، ستاسو مالونو تا نگوری گوری، ولیکن ينظر الى قلوبكم و اعمالكم، الله ستاسو زلونو تا گوری و اعمالو تا گوری گورا اعمال و زلان، یعنی ظاهر و باطن دا یو بل سر تلیشی ویدی. دیتا اللہ رب العزت گوری، دیتا نگوری سو خیسته ده، سو غریب ده، سو فقیر ده، سو ملنگ ده، سو ده قوم نزور ور ده، سو کمزور ده، اللہ دیتا نگوری. الله رب العزت گوری اگر ستا زړه ته ګوري او ستا اندامونو ته ګوري، ظاهر ته. نو چې ظاهر برابري باطن برابري، چې باطن برابري ظاهر برابري، چې ظاهر ګډوډي باطن ګډوډي، او چې باطن ګډوډي ظاهر ګډوډي، او دواړه په یو بل باندې اثر کوي. خو اکثر او د ټولو نه زورور اثر هغه د زړه دی چې په اندامونو باندې کوي. نو دا زړه د دې لایق نه دی چې د دې خیال وساتلی شي او د دې اهتمام وشي. باچا دی، بنیاد ټول د بدن کله دینی مسله دی لرې کوم، ټول به پوه دي، ماشوم په دې پوه دی چې دارو مدار د دې بدن هغه په دې زړه باندې دی، چې څو پورې دا زړه درزیږي د ژوند دی، او چې څو پورې دا زړه طبیعت برابري بهر ظاهري بدن طبیعت هغه هر څه برابري. او ځکه الله ربالعزت وګوره سورة الحج کې افلم یسیرو فی الارض فتكون لهم قلوب يعقلون بها. دا كافران ولي نغرزي بدي زمكك ودي غرزي كي زلون دا دوي چه عقل لري. اصل كي گوره عقل بزلقي، او بس دا طريقه جوڑا شوي دا چه عقل سرمان اشاره ستاكو دماغو تاكو. دماغ جدا شه ده، عقل جدا شه ده، دماغ صرف اشاره ورکي سلی ته چی دا کار کول گواری یا دیسی یا دا طریقه دا تخیی، باقی دی بندی سوچ اگر زرکی، عقل پا زرکی دی، فیصله چی دی اگر زرکی. دا دا اللہ خبر زمان خبر خونه، فتکون لهم قلوب یا عقلون بیا. او دکشن سورت الاعراف که اللہوی لهم قلوب لا یفقهون بیا، دا دی کافران زرون دی خودوی بی سوچ نکی، عقل بکی نشتی. نو زرک باچا دی، دماغ اشاره ورکی، فیصله دا کار کول نکول دا کار بیا دا باچا دی، امر آگا ورکی. دماغ امر نیشه ورکوله، دماغ تا تسری بیا و نقشه جوڑه بس. زکر چه مونگ سکار که مونگو یو زلمی وی چی دیسی وکا او زلمی نکی دو سو کم دانه وی چی دماغ وراته وی چی دیسی وکا، یا دماغ می نکی دو زکر آوه نواته ما نا، دماغ خوب ده تویلی چی دا کار دیسی و که دو که دی پسی دلت تلو واردل پسی دلت خوز را نکی دو زر امر نکو زر دا خود تا او کم طریقه چی دی دماغو جوڑه کری دا اگه پاس نکڑا. نو بنیادی زی اگه اگه زر دی. او زکه گوره دا وحی اللہ چرا لگلی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا، نو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا کم زی وحی را لگلی دا پس ر
نزل به الروح الأمين على قلبك. دا قرآن روح الأمين جاك جبريل عليه السلام دي أغرى كوزكرة الله تربنا على قلبك استفز ربانت نو بنيادي زي أغزلتي ومدك أزل دا التقوى لوحي دي لوحي وحديث كرازي رسول الله صلى الله عليه وسلم سي بخاري سي مسلم كده التقوى ها هنا تقوى كم زي كده زرك معنى ده بنيادي دلتا دي نو دا التقوى أو دا إيمان مركز أغدا زلتي الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله دا مؤمنان زلون مطمئن كي دا الله ذكرت زلون ياد كري نو دا إيمان أو دا تقوى أو دا اللان دا يري أو دا طول حرس مركز چه دا غدا زلتي چه دا برابرو كان دا زلتي حرس أو برابري أو چه دا غد ورد شو حرس لارو تسنش شو چه برابري أغي تولكي القلب السليم روح زلتي وما تستوي روغ زلنا مراد زماغا نده چه والونه برابري دير دي سي خلق شتي چه دا قوي زلونا دي سي خو برابر دي خسي درزيگي خسي كار كي دن نگد وات دي او دير دي سي شتي چه اگد زل بیماران دي دوائن خوري لا جونا كي اپریشنو نکلی خو زل اگا اصل چه کم محور دي اگا عرص برابر دي دي تولكي القلب السليم روغ زلا إمام ابن القيم رحمه الله وكتاب دي الجواب الكافي فقيك يقدر روغ زلا تعريف بين كده وناشنا تعريف بين كده روغ زلا ستو دو زيادك ويروغ زلا آغا زلا توي چاقس پاكي دي شركنا أولين خبر دات السنة پاكي دي شركنا يعني إذا الله سرب عباداتو كسا شيء نشركي د دینه دا واضح شو چې په روغ زړه کې چې دا الله سره کوم محبت دی دومره محبت د هیچا سره نه دا د روغ زړه اولنۍ نښه ده او چې کله دې د الله سره دومره محبت و چې دومره یې د بل چا سره نه و ته به د شرک نه ډډېته یې لکه قرآن کې الله ربالعزت دا خبره ذکر کړې ده په سورة البقره کې ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله خلقو کې باز هغه دي چې الله سره شریکان جوړ کړی دي شریکان کار سره شریک کړی دي بوت ته ونه ګټه پیر بابا ملنګ مولا پیغمبر ملائک پیریان هر میر مخلوق د الله نه علاوه رالګېدلي د الله سره شریکان برخداران جوړ کړی دي عجیبه ده دا یحبونهم کحب الله خدا الله سره چې څنګه مینه کوي اکشه مینه ده دقة معبودان وسرك يا دوجي جول كليتي والذين آمنوا أشد حبا لله أو مؤمنان كده طول نزية من الله سرك ده موحد بزرك دوم رزينشتي شدي بك غير الله لا برخورك أسس دي كم سخبر زين ترازي شدي مؤمن زرك يسيب الله محبتي ته تازه راغلی که ستا خبرې ځینې ټولې ګډې وړې شوي دي بارك الله فيك وزادك الله علما رسول صلی الله علیه وسلم وی که ما په دې خلکو کې خلیل نیوې خلیل دا د محبت یعنی اعلی اوچته مرتبه ما به ابوبکر صدیق خلیل ګرځولی خو دغه دوستي او ورورولي چې کوم وي د الله دپاره دا پوره ده علما وجې ذکر کوي چې ولې خلیل نه ګرځو وي زړه کې محبت د دغې مرتبې ته بل کس راوسته د دې دپاره ځای نه و ځکه چې د رسول الله سلم د ټول نه زیات محبت هغه د چا سره دی هغه د الله سره دی روغ زړه اولنۍ نښه دا ده چې دې د شرک نه صفا او شرک نه صفا کېدو مطلب دا دی چې دې د ټول نه زیات محبت د الله سره کوي عبادت خالص د هغه سره کوي باباګان ملنګان پیران مریدان اولیاء الله بزرګان پیغمبران ملائک د هر چا خپل خپل مقام مني خو چا له دومره مقام نه ورکوي چې الله ربالعزت ته یې رسوي دغه شان امام ابن القیم وایي روغ زړه هغه دی چې هغه د دا حسد او دا كينينة صفاي ودا ديرا قرانت
وش الله رب رجت على توفيق وركي او ده دير ده اصل باچاري يا جل شاز رضا حسد وذكرين صفاي ده دمرخ كل جون تيري ده كاس كانه چي تبوسي مكا او حسد گر او بغض كون كي ده الله ده بندگانو سرا او كينگر انسان ده دين مخكي چي ده نور ته نقصان ورسي ده خبزان ترسي وزك بعض علماء ده خبر ذكر کړي ده وي حسد دي تباشي سإنصاف والدي حسد دي تباشي سإنصاف والدي شروع دي خبل ملگري نوكرا أولي أغا مر کرده دي ملگري سوك دي اچھا بزرع کی چي دي يعني انصافي کرده ظلم خوين دي کرده او انصافي دا دي چي شروع دي چانا کرده دا خبل ملگري نا نا أولي أغا قتل کرده دا أولي أغا كوتر کرده دي لكن بعد بیا خوات لئے هو دا کم کل لئے نفوئی نقصان اولنے و آخرنے آقا دا دا دینی جانب تا گوری که دنیاوی جانب تا گوری طول نقصانات دا دا روغ زلب آکی دا سنا حسد دا در شان ما بلقیم وی وی روغ زلب آقا چه صفائی دا بخلنا بخیل دا زلب چه دا بیماری بخل صرف اندامونو نرازی یعنی دا کی دیشی چی او سڑے خرچے نا کئی اولا سی نیولی دی او زرد دا سخی دی بیا خوب چا تا بخیلو منیشوئے لکہ چا تا بخیلو اگر بوی تا زمان زرد نسخہ بری زرد خو زمان دمرا سخی دی دمرا چی تا پوسی مکو دا خو مسئلہ صرف دا اندامونو دا زائرہ کی خرچے نا کو زائرہ کی میں زانم دا مرین نیولی او نور خلق مم دا مرون نیولی خو دمرا دی چی دا زرد نس منعی ہو سرا منعی کی دیشی دیشی نا دا مؤمن زر پاک زر دا دا بخل نصفائی درشان دا تکبر نصفائی ایک تکبر نی لوی نی وجہ دا گئی صدا چرا تکبر نصفائی دی زر پا صحیح معنو سر خفل رب پیجندلی او بیزان پیجندلی نو ربیم پیجندلی دا اگر شانیم پیجندلی دا او زانیم پیجندلی نو چی ربی پی جندلے دے بیزان پی جندلے دے با تکبرو کی نیشی کولے تکبر درشان او دا اوگت تعریف امام بالقیم رحمه اللہ کردے وی صفاز را روغ آگا دے چی دا دنیا محبت پکی نئی دا گینا پاتی شوی روغی او سلطہ سوال زلطہ رازی چی دا کی دیشی چی زلکی دنیا سر محبت نئی یعنی کی دیشی دا کنیشی کی دے دا طبیعت دے دا انسان چی دے دا دنیا سر محبت دے اس ما منزک اگر ایتونو ہوئی زیین لیناس حب الشہوات من النساء والبنین خلکو تا دا شہوات سر محبت خیست شوئے دے دا طبیعت دے مطلب دا امام ابن القیم رحمه اللہ دا خبری دا دے چی دا دپ زلکی دا دنیا سر دا محبت نئی کم محبت چی ضروری پا آگا محبت پانی چی اگر اللہ دین سر یعنی دنیا سر محبت علیہ السلام جی رو روی یعنی دے دے ضرورتوں نے بھی پوریش دے دنیا سر محبت چی دے پسکونی دے دے بچی دو دری ٹھیمہ روڑے ہوتا ملاوی سو رہ پی کرز پی دے چانے زلیل چاہتا نش خپل دین پا کم کولیشی خپل دنیا پا کم کئی دا خود ہر انسان دا ارمان دے وز دے دین اخوہ بیلچه ده وی خاره مول ده بیا اگه زلده چی دی که بیماری ده وگه بیماری سه ده دنیا سر محبت درشان وی روغ زلده اگه ده چی ده ده مشرطیا سر محبت نداری یعنی دنیا که مشرطیا نگواری در دیندار رسلی نخواده وجه ده اگه سه ده زمواری ده بس زموری را دا دین نغافلشی سڑے انصاف چی دیشی ہو نیشی دی زموریانو با اللہ تا پوس کئی کی دیشی تکبر پا کی راشی خلقی کی دیشی ملامت کی آخرت تی پاتیشی تا طول خبری کی دیشی
فتنه کې پریوزي، تکبر پکې راشي، عجب پکې راشي، څومره نقصانات دي. ځکه به د دین مشرانو ځان د مشرتیا لرې ساتو. یعنی څومره امامان تیر شوي دي د دین چې نور هر څه پرېږده، یعنی دې ته مې غاړه نه ایښوده چې زه قاضي شم او زه د خلکو فیصلې کړم. دا هم یو نوع مشرتیا ده. او نن سبا خو د هر سړي تقریبا د ارمان دی چې زه دې څه وی زه مشر شوي. او زموږ په ملک کې څه حال روان دي؟ لارو کوڅو کې ټول ګرځي او دغه یوه جاخه جوړه ده. وجه دا ده چې دا دنیا پرست سړی د هغه صرف دغه دنیاوي خبرو باندې نظر دی چې زه به مشر شم، یو کرسۍ به وي، اډر به وي، خلک به ما تحتي مزې چرچې به وي، بیا به دا سلسله بچو ته پاتې شي، په دې نظر دی. خو که چېرته ته سوچ وکې چې کیدی شي په دې کې څومره نقصانات دته ملاو شي، نو ده به دا ارمان نه وی کړی چې زه مشر شوي. او ځکه رسول صلی الله علیه وسلم ابوذر ته ویلي، ابوذر غفاري رضی الله عنه، ابوذر مه غواړه مشرتیا او د دې نه ځان لرې ساته. نو روغ زړه د مشرتیا ارمانونه نه کوي. ها، دین کې مشرتیا وایه. الله د دیندارو خلکو دعا را نقل کړې د قرآن کې، وجعلنا للمتقین اماما، یا الله موږ د پرهیزګارو امامان وګرځوه. ها، دا مشرتیا وایه، دین کې مشرتیا. نور هغوی مشرتیا نه غواړي. الغرض وی روغ زړه هغه دی چې دا صفایي د هر هغه مرض نه چې د الله نه لرې کوي. اوس دا لنډ تعریف دی. هر هغه مرض چې دا سړی د الله نه لرې کوي، د دې نه د زړه سي، هغه دا صفایي. داسې شبهې پکې نه وي چې هغه د دین نه لرې کوي. شهوت پکې داسې نه وي چې د الله د احکامو خلاف ورزي پکې. شهوت ګوره انسان کې طبیعي شتي، خو دا شهوت د دیندار بنده په کنټرول کې. لکه اوس شهوت د عورت دا په دې دیندارو خلکو کې مشتي کنه؟ نشتي پکې. فرق په دوی کې او په بیدونو کې دا دی چې د هغوی هغه شهوت داسې دی لکه د زناورو، بې کنټروله دی چې څه وکړو. هر چې د الله نه یریدونکی بنده دی، د ده شهوت په کنټرول کې دی. دغه څه خوښۍ شهوت د ده مشتي، خو د شریعت په حدودو کې دننه څه چې الله روا کړي دي او څنګه یې روا کړي دي هغه شانې کوي. د دې نه افوا پسې دی نه ځي. دغه شان روغ زړه د هرې هغه خبرې نه صفایي چې ته د الله نه پرې کوي. دا ډېره مزیداره خبره چې روغ زړه د هرې هغه خبرې نه صفایي چې تا د الله نه پرې کوي. محبت د دنیا سره د حد نه زیات، محبت د بچو سره دومره چې تا د الله نه پرېږي، محبت د ښځې سره دومره چې تا د الله نه پرېږي، محبت د یو ښځې د خپل خاوند سره دومره چې د الله نه لرې کی، محبت د مال سره دغه شان سندرې اورېده، فحاشي او د دې سره چې څه تړلی شوي دي، دا ټول په دې کې دننه راځي. دا هغه خبرې دي چې تا د الله نه لرې کوي. د مؤمن زړه د دې نه صفایي. د مؤمن په زړه کې داسې خبره نه راځي چې هغه د توحید خلاف وي. د مؤمن په زړه کې داسې خبرې نه راځي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې خلاف وي. د مؤمن په زړه کې داسې غفلت نه راځي چې هغه د الله د یاد خلاف وي. لکه دا زړه ژوندی زړه وي، د مؤمن زړه ژوندی دی، هر وخت الله یادوي. او ذکر د الله دا په ژبه هم کیږي او ذکر د الله په زړه هم کیږي. او ته به اله په ژبه باندې الله را یاد کړي چې کله په زړه باندې الله را یاد کړي. او چې کله دې زړه غافله شو کنه د الله نه، دا زړه سخت شي، د دې نه کاڼی جوړ شي. دا نه په نصیحتونو نرمیږي، نه د قرآن په اورېدو نرمیږي، نه په حدیثونو اورېدو باندې نرمیږي، نه په عذابونو لیدو سره نرمیږي، نه په مصیبتونو او په فتنو کې په انختو سره دا نرمیږي. دا به نه نرمیږي. وجه دا چې دغه زړه هغه مړ شي. الله رب العزت قرآن کې دا خبره موږ ته ذکر کړې ده. وایي مه کېږئ د اهل کتابو په شان،
شي چلو اغوی لا پاغوی باندې زمانه ډیره تیر شو او الله بل پیغمبر راونه لیگو یعنی منس کی زمانه تیر شوی فطال علیهم الامد فقست قلوبه الله وزنونه دا اغوی سخ شو اوس موږ خو د پیغمبر انتظار خو نه کوو چې بل پیغمبر به راځي خو چې کوم سړی ډېر وخت د قرآن نه او د رسول صلی الله علیه وسلم د حدیثونو نه او د علم د مجالسو نه لرې پاتې شو د زړه سخ شو او دا فرق هر سړی محسوسولی شي زه بار بار ته اوسته دا خبره کوو او دا به هسې یو سړی تکبر کوي چې وایي نه زه خو ما کې فرق نه راځي پته نه شي د ایمان به ګورئ څنګه دا زړه نه دی معمولی چې ته د الله د ذکر نه او د قرآن نه او د حدیث نه او د دینداري نه لرې کېږي دې زړه کې سخوالی راشي په دې زړه باندې څنګه را شټاټ شي نو څنګه چې حدیث کې راځي که نږدې راواپس شوې نو الله ته هغه داغ ختم کړي او که پاتې شوې دغه داغ نور هم ډېرېږي او ډېرېږي دې طرف ته توجه ساتل دا د موبایل نه ډېره ښه ده دا خبرې اورېده دا د موبایل نه زیاتې فایده منې دي دم د زړه غفلت دی چې خبره کله د دین کېږي یو سړی په بل څه کې مصروف دم زړه غافل دی موږ باندې ما خبره ګډوډه کړه بس داغ که دې نږدې راواپس شي که نږدې راواپس شي الله رب العزت هغه داغ څه کړي هغه ختم کړي او که دې په دغې کې لګیا وي نو ورو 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 هغه داغ هغه ډېرېږي او ډېرېږي او ډېرېږي او اخر دا چې هغه زړه تک تور شي او باغې باندې زنګ راشي او هغې ته ټاله ووهلی شي او بیا پرې مهر ولګي ختمه شي ټوله کیسه د روغ زړه خلاصه دا شوه چې هغه زړه چې الله ته یې غاړه یې ښودې ده د الله بندګۍ ته د الله نه د حیا د لاسه د الله نه د یرې د لاسه د الله نه د امید د لاسه د الله د عظمت د لاسه نو دا زړه د الله په دې محبت کې فنا شوی دی او داسې په کې فنا شوی دی چې مخلوق یې د ده نه او دنیا یې د ده نه یېره کړې ده دې محبت د ټولو نه زیات د الله سره ساتي غوږو ته کې دی دې د ټولو نه زیات امیدونه د الله نه ساتي دې داسې د مخلوق نه نه یېرېږي لکه څنګه چې د الله نه یېرېږي دې داسې تعظیم د هیچا نه کوي لکه څنګه تعظیم چې دی د الله کوي دې داسې قدر د هیچا نه کوي لکه څنګه تقدیر چې دی څنګه قدر چې دی د الله کوي دې د الله په تقدیر باندې نه ناراضه کیږي دې د الله فیصلو ته تندی نه تریو کوي دې د رسول صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې زړه نه تنګوي دې په دین باندې او دین ازده کولو ته او په دین باندې عمل کولو ته د سینه پراخي ځکه چې هلته زړه روغ دی دغه شان تعریف حدیث کې راغلی دی څومره خبرې چې ما وکړې دې خلاصه حدیث کې راځي امام ابن ماجه رحمه الله راوړی دی عبدالله بن عمر رضی الله عنهما وایي وقيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم أي الناس أفضل إذا الله رسوله فدي خلقك غور خلق سوكتي جواب وكل مخموم القلب صدوق اللسان تزري مخمومي أو جبه رشتيني صحابة كرام ويوي صدوق اللسان نعرفه تزري رشتيني داخو منك تبطلقه فما مخموم القلب دا مخموم القلب ستوي ناشنا تعريف رسول الله صلى الله عليه وسلم هو التقي النقي لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد آغا پريزگار زر صفا زر خاون چه دي سي زر لري چه باقي كي دن گنا ني باقي كي ظلم ني باقي كي حسد و كنا و بغز ني دا پاك زر والا تي دا مخموم القلب تي او ده پا دي خلقو كي غور انسان تي او دیسی زړه ګورې الله ډیرو اوچتو خاوندانو ته نصیب کوي د اوچتې برخې خاوندان یې هغوی ته نصیب کوي ګوره د صحابه کرامو باره کې باسې یو مثال دوه ورکو ځکه چې صحابه کرام د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بعد زموږ دپاره اوچته نمونه ده الله ربالعزت د دې صحابه کرامو شان ذکر کړی دی والذين تبوؤوا الدار والإيمان من قبلهم أنصار بارك الله وي جاوي مدينة كده مخكنا أسيدو إيمان أغوي تم نسب شيو يحبون من هاجر إليهم
چاچی ردوی تربون ته هجرت کړه دوی سره محبت کوي او دا کله کی چې روغ زړه دي دویم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا أو كدي مهاجرين تسميلاوي كنا أو دوي تميلاونش أنصارو تا نو دوي بزلك أو تسن رازي أو دكلكي يا رزبون دا زلونا كدا سيدي درور بكام يا بيبا رور خبكيكي د ملګری په کامیابی باندې ملګری خو پکې ډېر لږ به ملاو شي دا حقیقت دی هسې بوسو کې اوبه نیشو به چې خبره تاو راتاو زموږ پښتنو کې عامه خبره زه نه کوم چې ټولو مسلمانانو زه د پښتنو خبره کوم یعنی نور هر څه پرېږده نور غټه کامیابي پرېږده چې یو سړی مزدورۍ له ځي او یو دوه ټایمه ډوډۍ دې غریب ته ملاویږي په دې باندې هم ډېر خپه یي چې له دې ورېځي ښه پخپله دې ځي او یو مسلمان شتي چې د هغه غریب څه بندوبست نه جوړېږي څه اسباب نه جوړېږي دې قصدن عمدن دې بله لار نه لټوي او غوسه به دله اله درشي چې کوم سړی دا کارونه کوي او هغه بیا د دین دعوه وکړي که نه د سړي ورته دا وینه سمه وخوټ کېږي چې مړه ته څه د دین خبره ماته کوې ته خو دومره یو مسلمان سره خیرخواهي نشي کولی چې اگر د رزق څه اسباب پیدا کړي او هغه ته کولی شي چې دا غریب په دوه ټایمه ډوډۍ وخوري ته به نور څه خیر وغواړي د مسلمانانو لپاره بلکې بعض خو پکې دومره بدبخته دي چې دا بله کم مرتبه کې کوشش دا کوي چې دا کم اسباب د دې سړي جوړي چې دا بله ګډوډ کړم نشته پکې دسې داسې پکې مشتي سید زړه به صفا یا دا د صفا زړه خاوند دی صفا زړه والله الله وایي د صحابه کرامو باره کې ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه او دوی نورو له ترجیح ورکوي په ځان باندې اگر که په دوی باندې په خپله لوږه او غریبي دا صفا زړه دی یعنی د یو سړي خپله لار برابر ده د رزق او د یو بل نشتي دې کوشش دا کوي چې که زه پکې لږ کمزوری شم څه خبره نه خو چې بل مسلمان ته مخه کولاو شو او په دې خبره ته قسم خورم د الله په کور کې چې د کوم سړي داسې زړه یي که نه الله یې چېرته نه خرابوي د ده رزق هم مزېداري د ده بچي هم دیندارې د عزتمن هم وي الله یې د هر شر نه هم ساتي الله یې د هر مصیبت نه ساتي ځکه چې کما تدین و تودان څه چې کري هغه به ریبې د بل دپاره چې څوک غواړي دا درسره کېږي خو دا کمه کلي به ځان نه پوهېږي او چې د مسلمانانو دپاره خیر غواړي او د الله د بندګانو دپاره خیر غواړي رب العالمین به تا ته خیر د دنیا او د آخرت درکوي ښه مشهور حدیث دی امام احمد راوړی انس بن مالک رضی الله عنه او صحیح حدیث دی وی کنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من در رسول صلى الله عليه وسلم سره پیر ناسو فقال ندوي يطلع عليكم الان رجل من اهل الجنه اوس به سره راځي او به جنتي په دې دروازه چې کم سره را نه وته اوس هغه به جنتي تو صحابه کرامو ته به سوچ کړي او ګوري او خبره ده د سوچ او د فکر چې په دروازه به هغه سره را نه وځي چې هغه دنیا کې دی جنتي دي وفطلع رجل من الأنصار أنصارك يو سلير النوت جيد مديني أو تنطف لحيته من وضوئه أو دي دي جيريني داو دس داو بس سيدي شي دومر وشات سلير دا صفت دا غسرة تلالي شوية دا جيريني داو بو داو دس داو بو سسيدا دا غسرة تلالي شوية جنتی دی او دا صفت دی نی دا جنتیانو او چت صفات دی دیر یو گر صفت داری چی دی دا منز او دس خیل ساتی قد تعلقن علیه فی یده الشمال او پا گس لاز که دا پل پیزار را گستی دی رانه نواتو چاو تی سو مونه بس دیخ پل جمعات کی که ناستو منز او اگه اکلو لار
سبال بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی یو سڑے برا نوزی آگا با جنتی آقا سڑے را آگے او سبحان اللہ با دوی مورش چیم را آگے نو دا گیری نا دا ادس و بس سیدہ و پیزارو سر راس کیو بیا را آگے جماعت تا جسے کول آگے اوکلو لات پا دری مورز رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی قال مثل ما قالتی ہی آگا شان خبر بیا اوکل فطلع ذالک الرجل آگا سڑے بیا را آگے على مثل حاله الأولى وقش أن راجع سنجي بقول وزر أقله جيرين هذا وده سو بس سيدي أو بلاش كم سر بيزار رسول صلى الله عليه وسلم تكرر لا عبد الله بن عمر دي خبرت السوتش لا أقول دين داري كي هو بسر مقابلة كوره لكن سنجي مم مقابلي بدنيا كي كاو هذا سوتش كي جدري بيري وي كشت روز أنا ده كسب بدلة بيام سخبر هذا هو دري بيري وي أو پا دریو پیرو کی دکا سڑے رائی جی نو دے بسی لار چو ورہ گئی کورتا و سر ورہ سیدو نو دے کستے دا ہوئے وی زمان دا پلار سر سر خبری اتری را گری دی او ما قسم خوڑے لے چیزا پا دریو رزو لکورتا نیسا فا این رأیت ان تؤوینی الیک حتی تمضی نو کتمال زیرا کیا دا سور جی اگر تیولی نا چی دری پیری رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلی جنتی برازی و دکر رازی دے بچال زہن ورکی ویلی نوی رازا انس وی بیا دکھ دا خبر کولا دے عبداللہ بن عمر چی ما دا قصر دریش پی تیرے کڑی یعنی دیس اس غر تاجود آگا نا کول دے ترے سر پارا چی دے سکی دے پارا دے تاسی زمانگ نجودہ ہونا ہو ہاں دامی پکی اولی دو چی شپی ماس رب اودکی دو نو چی کلب پا دی خوب کی رب پاسی دو نو اللہ بے یادو بیا بس حرمان زد رب پاسی ہاں ہر خبر کی ہر خبر بے دا خیر ہوا سگڑ وڑا خبر ما دا کنا سنی دی اولی دلی دری شپی تیری شوی وکیت تو ان احتقرا عمله او نجدی و چی ما داگه دی عمل تسپک کتلے گئی مانا مانگ پاکی دریش پیتی رکڑی ہو دیکھ یو مانگی سے فرق تھی بلکی لا عبداللہ بن عمر بدن ازیاد تاجود کو لاغا مشہور پا تاجود ہو کی وی نجدی و چی ما داگه دی عمل سپک گنلے بیا موتووی چی دا اللہ بنده زما و زما دا پلار پا منز کی اس مسئلہ نوارا گری خو ما در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیسی دا خبر وارد و دری پیری ترا لی نو ما دا وقتو چی تسکی خو ما تاوی نلی دی چی دیسی دیر عمل که چی تید اگا مرتبی ترسولی وی اگا ما تاوی چی ما هو الا ما رأیت مدر سدینو تا جوری دنو دیندارو خلقو دا صفتی جو رده میشه زن کم زوره گنی دانا چی چرت روجی دیسی بدری میشتو که نفلی ونی سی گانو یو طور خلکو تر سار نا دا ماخام پرو نن زمان روجی دا نا نازی دوڑی نخرن زمان روجی دا سر نا تا شروع کی و پاقی و روجی با دی پیتی کی کچا دلس روپی ورکڑی ناقا با دوم رایا دی کی کچا سر خکڑی جو بس صرف دکا پاتی چا اخبار کی ورکی آو تاثری دلی نن سوا فیس بک کی تصویران ویڈیو گانی کیلو چینی را گستی داگه با دون را ویڈیوگای نیوشی جیتا پوزی مکا دیندار خلق خپل نیک عمل پتھائی وجه دادا چی دوی تا دا خپل عمل کمزور ایخ کاری او داگه نمخ که دا چرا اللہ دا پارے که نوی ما تیوی چی دقا دینو اتا چی سولید وی بز روان شو وی چی کل زروان شو بی ما تاواز گوی تراش ما هو الا ما رأیت صرف دکا سری دا تا چی اولیدو الا یو بل ستا ندی دلی او دیتا وکی دی غیر انی لا اجد فی نفسی لأحد من المسلمین غشن مسلمان دا پار پز لکی بد سنساتا ولا احسد احدا على خیر اعطاه اللہ ایاه او چی اللہ چالا سق اسم نعمتو مورکڑی نظری چا سر حسد نکو بس ویلی کو کڑی رسان تھی دیگران کار یعنی دیسی مسلمان نشتی
چیرې ته په زړه کې وته صحیح او دې شي کس نشتی د ځمکې په دې مخ چې الله ولا سور کړي او د دې بندو سره حسدي. عبد الله وته سو عبد الله بن عمرو وته دوي وره وي هذه التي بلغت بك مخدي مردي خبري رسول اي دغه مرتبه ته وهي التي لا نطيق او زمان خو په دغه وس نه راسي. دام د عبد الله جزيده اي دا نه چې دکې دا صفت نو دکې به دا صفت وو خو هر انسان کې صفت چې هغه یو شان نه وي. نو چې عبد الله بن عمرو وي نو ما وتا بس وای دې ته روغ زړه وای. روغ زړه دا سړی داسې مرتبې ته رسولی دی چې درې پیری رسول صلی الله علیه وسلم وی جنتی به راځي او دغه کس راځي. څه دلاسه؟ روغ زړه دلاسه. عبدالله بن عباس رضی الله عنه مبارک یو ناشنا خبره راځي. یو سړی راولګېد یو ورځې هغه ته داسې سپکې سپورې وي. نو عبدالله بن عباس ورته وی ته ماته بدې ردې وې او په ما کې درې صفات دي، یعنی زه دې لایق نه یم چې ماته بدې ردې وې. هغه درې صفات څه دي؟ دې ته غوږ کېږدئ. یو دا وایي زه چې کله د الله کتاب لولم او یو آیت باندې تېر شم زه خو به پوه شم، هو څنګه به نه پوهېده؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم د لپاره دعا کړې. نو وایي زما دا ارمان یې چې په دې دنیا کې چې څومره مسلمانان دي او څومره خلک دي دوی هم دقه شان پوه شي څنګه چې زه پوهېږم. دا مې ارمان یې چې دا ټول خلک په دې آیت داسې پوه شو لکه څنګه چې زه پوهېږم. دویم چې کله راته پته ولګي چې د مسلمانانو یو مشر دی یا قاضي دی او هغه حق فیصله کړې ده نو سم پې خوشحاله شم حالانکه زما د هغه سره څه فیصله یا کیس نه وي، خو زه پې خوشحالېږم چې انصاف وشو. دریم کله واورم چې پلانۍ علاقه باندې باران راورېږي او نه زه هلته اوسېږم نه زما هلته بیزې ګړي، خو دومره خوشحالېږم لکه زما په علاقه چې راورېږي. دا کېدی شي چې کله زړه کې دې صحیح چې زړه صفا هله به کېږي که نه، لکه ساعت مخکې ما خبره کوله، یعنی یو آیت باندې زه پوهېږم زما دا ارمان دی چې ټول مسلمانان پرې پوهېږي. باران ورېږي په بله علاقه خوشحاله ورته دی دی، فیصله د بل چا سره د انصاف وشو خوشحاله پرې دی دی. دې ته روغ زړه وایي، دې ته پاک زړه وایي. بل مسلمان کامیاب شو ته پرې خوشحاله، بل مسلمان ترقي وکړه ته پرې خوشحاله. دا هله کېږي چې کله روغ زړه وي. ابو دجانه الانصاري رضی الله عنه مشهور صحابي دی، د هغه مبارک راځي په کتاب سیر علام النبلاء کې. د دې عبدالله بن عباس دا قصه چې ما ذکر کړه دا یو کتاب دی صفة الصفوة، په هغې کې دا واقعه راغلې. سیر علام النبلاء کې امام ذهبي دا واقعه راوړې ده. وي زید بن اسلم رحمه الله وایي چې څه خلک رالو په ابو دجانه رضی الله عنه پسې او هغه بیمار و، تپوس لې رالو او دا مخ د هغه پړقېدو مسکې او خوشحاله. نو چا دې تپوس وکړو په دې بیماری کې هم؟ هغه ورته ویي دوه خبرې داسې دي چې یعنی ما ته دا غټې خبرې ښکاري په دې خوشحاله یم. دا دوه خبرې چې کله ما ته رایادې شي زه خوشحاله شم. هغه دوه خبرې څه دي؟ ډېرې ګرانې دي. یو، ما چرته په هغه څه کې خبرې نه دي کړي چې زما ورسره کار نه او ما سره کار نه، یعنی صرف چې زما سره تعلق ساتي هغې کې مې ګوتې وهلې دي. دویم، وکان قلبی للمسلمین سلیما، او زړه زما همیشه مسلمانانو ته صفا دی. نو دې خو مرض کې سوچ د مرګ به ورته راغی، بیا به خوشحاله شو چې زه الله به راسره د رحم معامله وکړي ځکه چې ټول عمر زما زړه مسلمانانو ته صفا دی. ما چرته مسلمان ته زړه کې حسد، بغض، کینه، بدنیتي دا چرته نه راغلی. دغه شان زړه زما صفا دی معنی د شرک نه، د بدعاتو نه، د شهواتو نه، د شبهاتو نه.
او دا تربیت دوی لرسول صلی اللہ علیہ وسلم ورکڑے دے گورے زبی تسلیب یو دلیل تھے ہم بس اگر چی وخلق دے او کمونگ دا دلائل راوالو کنے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام لے تربیت ورکڑے وقبر دے روک دے صحیح بخاری کی دا حدیث تے علی بن الحسین رضی اللہ عنہما وی وی ما تے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بی بی صفیی دا خبر کرے وی چاگئے او پیر ورگری و پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی و اگئے اعتکاف کرو پا جمعات کے در رمضان پا داخرنی لسو شپو کی نو دیتا پوس دور اللہ فتحدثت عنده ساعة سو وقی تیر کو صفیی رضی اللہ عنہ در اقبل خواهن سر در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر بیر پاسی دا چی کور تا واپس رات لہ نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم و سر واپس را روان شو چی کور تیرا ورسی نوی چی کل دا جماعت دی دروازی تیرا ورسی دو کنا دیکی دا انصار دو کسان روان نو اگوی دوانو پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی سلام واچو او لک تیز تیز روان شو دا دا اگوی ادب و احترام یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی چی زنانو سردخو یای بی بی دا یای لور دا سوک دی رشت دارو دا یونی مسلے دا دی عدب نبیل کل انزلے شوی یو سلی سر بوینی جی کور والا دا زنان دا ٹک ٹک بوتا گوری یا دا ٹیم کی بور شو خبر برشتا ٹکی ہو سر زمالک کارو تا سر لکھا دو اگا کار استعمال کا دیسی ٹیم کی سڑے لک ڈڑی تش نو دا دو صحاب اکرامو قدمون زرزر آگست شروع کو سلام ہوا چھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم علی رسلی کو رو روزے انہا صفیہ بنت حیدہ صفیہ دا ان رسول صلی اللہ علیہ وسلم وضاحتو کہ جو گرے زمان خزہ دا اگوی سبحان اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ دا توسو ہے یعنی دی وضاحت تا زورت دا تعجب اگوی بکو یعنی من کو یا رسول اللہ زرکی صدی سے نہیں راگلی من کو تعدیب و بلنیت کردی دا نوی و کبر علیہما دا خبر ابو تڑی رکھتا شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الشیطان یبلغ من الانسان مبلغ الدم شیطان دا انسان پا دی رگونو کی دیسی گرزی لکا سنگزی دا وینا گرزی و انی خشیتو ان یقذف فی قلوبکما شیئا از ما زلط ایر را لدیسی نیجی استاس و زلط سراوات چاہی دیر پارمی دا وضاحت کو دا اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم تربیت کی دا ملگرو پس روح زلط چیوز دا دوی دی زلط سرانیشی و دا زلط روحی وضاحت ہوتو کو اخیر اکی دا خبر یاد کی دا روح زلط نخی دی چی باقی پیجندلے کی جی از با دا پا تعدی سر زکر کم تفصیل بینکو که پیجن دل گواری چی ستا دا زل روغ دیو کنا دا بلا که پیجن دیشو بولی دا زل خبر دا او کی دیشی باز نخی ظاہری خکارشی چی منگو ویو چی او دا دی نخو نخکاری چی انشاءاللہ پا زل کی خیرشتی خو خپل زن پی خصی پیجن دیشو رازی دا نخی او رو او زب خپل زل تا سوچ کو او تا سو خپل تا او تا بگو رزمازی تنکی زستایی تنکو منکی مسئلہ دا منکی یو بلتا گورو یا خواہ کی چناست او زال لا بخلے شروع با دا زان نوکو دا گین بعد بیا پا نور مومنان بندگان دا اللہ چی کم دی پا گوی دا نخی او اثرات دا دیخ کاری زکی جمالک سات مخ کیوی چی زر روگی اندامون او سر روگی اثرات ہوئی کیا غٹا نخ دا دا روگ زر چی دے اللہ ترہ گرزیدن کی یعنی کلم گناہ تیوشی او نافرمانی تیوشی انسان خو کمزور ہے نو نیجدی او لند سی چلو کی رو گرزی اللہ تا او را گرزیدل اللہ تا سمت لب دے توبوی استل دی دغشان در روغ زلن خدا دا چی دے کی مسلمانانو تا دا اللہ بندگانو تا حسد کینا بغز دا نہیں اخبر زلطہ اسر گو رہے ہا اول اللہ خبر دستا پزلبا نو بیتا خبری
نتیجه خبری ما نتی را تاثیر چنین است داده خبرتی. دوی من خدا روح زلدا داده. چی دیز لکه حسد بغض و کینه اگه نید مسلمان دبار. بله نخ دیز لدا داده. دی همیشه راضی به تقدیر باندی. یعنی سچی الله را دو تقدیر لکلی دی. دی بی راضی دی. اگرانه کسانه. گرانه دی. مگر دا چی اللہ چاہتا آسانے کی دا چی آسانے شکا نا دا ہم گورا اللہ آسانے کری پا تقدیر باندی رضا کی دل دخپل رب نرضا کی دل چی سزما رب زما بارک کلی کلی بائی کے خیر دی دا دا روغ زلو بلا نکھاتا اوزا با دینا خود تپوس کوم دے او کس نکی دیشی او کس تونی تیرہ تو ہوا ہے اسو خا دا روغ زلو بلا دا خدا دا چی دے دا دنیا پا حقیقت باندی پو ہے چی دا دنیا دا دوکی سامان دے اصل زیاغ آخرت تے دا روغ زلو بلا نخوا دا دا روغ زلو بلا نخوا دا دا دے علا خوش آلی کی چی کل اللہ تے نجدی شو چی اللہ نلری کی گی طبیعت گڑ وٹ کی گی یعنی دین او دین داری او دین دارو سر دا زلو خوش آلی لکا مہے چی بوبو کے خوش آلی او چیر دین نلری کیگی دا دینداری نلری کیگی او دا دیندارو نلری کیگی نو پزڑ بندی یو ساڈو بی رازی کیگی دیسی کنی کی چکل سڑی دین سرادتی آلا اگر با جواب کولی چی آو یا نا دروغ زڑی او بلن خدادا چی ہمیشہ اللہ یادی او دا اللہ پا یادولو مطمئن کیگی بل پا ایشی نو مطمئن کی ہمیشہ اللہ یادی او دا اللہ پا یادولو مطمئن کی گی پارام کی گی الا بذکر اللہ تطمئن القلوب اللہ ویزلون مطمئن کی گی دا اللہ پا یادولو سر کاغا قرآن اوری دی حدیثونا وعزو نسیت دا مجلس نہیں دیکھم کہ جو اس مگنا شو دا تیگی چی کم سکون دے و رب الكعب کدا سکون پا بازار کی کدا دا بچو سر پناست کی کدا دا خزی سر پناست کی کدا دا مور پر سر پناست کی کدا دا تجارت کی کدا پا مزدوری کی کدا پا لوبو کی کدا پا ٹوگو ٹقالو کی کدا پا ملگرو سر ناست کی و رب الكعب یوزی کم دا خون نشتی کم خون چی دلتا دے سکون بلکل دا زرد دیسی مطمئنی گنا یعنی که زر مسئلی دی او کدو زر دی او زرد دیسی دی لکه دت جیس مسئلہ نائی خوشحال او سنگ با دا زرد نخوشحالی گی چی یادی آگا سوک چاچی دا زرد پیدا کرده دی نو خوشحالی گی آگا سوک یادی چاچی پیدا کرده دی نو در روح زرد نخسشوا اللہ یادی او چی اللہ یادی نو خوش آلی او دا اللہ پا یاد سر خوش آلی باقی چی را کمی خوش آلیانی دینا لہو سلامات اویلی شی چی را خوش آلی خو نورم شتی تسنگوی چی سلیب زلدی سر خوش آلی زن مادانی بی چی خوش آلی نورم شتی اگر وقتی طور خوش آلیانی تی دیکی کم سکون چی را دا بلزکی نشتی یعنی یو سلی دی دیری پیسی ہوگا دلی مثال خوشحال شکر نا سمر وقت پوری کم وقت پوری جی پیسی بس او سر دی پیسو بغمونمی تا دی مالدار خلکو نا تا پوسو که دا چی دیر مالدار دی یار سحر نا دا شپی پوری دوی مندی او ما کلی دلی دیر نو کل جی دیسی خلک ویرم نو پری ازلکی شکر ادا کرد او لکه داو زال بیو جا خوڑی دلی چی سہر ناغ شپی پوری پلانے کار کتا واغ برا واغ کتا کرل پتی دا بس خوشحالی نو اگر خوشحالیانی وقتی طور دی او بل دیسی خوشحالیانی دی چی دوڑا بی پرتی دوڑا بی سنگ پرتی نا خالیس نی یعنی اگر خوشحالی سر سنس مسئلہ تل لا پوشوی بگنا خالیس خوشحالی نده چی نتا خپا بخپا بندی واچه و بس خوشحالی ده نه آقا خوشحالی نه ده خوشحالی ده دوڑه پی داده چی سنه سم و سره و سره آقا تل ده آقا و سرن خطه ده هرچی ده اللہ ده دین ده خوشحالی ده ده خوشو چه خالیس خوشحالی ده
هغه خوشالي چې قبر ته به دې رسي او بیا په قبر کې به خوشاله په برزخ کې به خوشاله او بیا هغه خوشالي چې کله عمل نامره ته بخیل اسملوش او هغه خوشالي چې کله د الله له طرف نه اعلان وشي چې پلانې د پلاني زوی جنت ته بوزي او بیا هغه خوشالي چې د الله د طرف نه د سلام وویلی شي او بیا هغه خوشالي چې کله ته د پیغمبرانو نیکانو سره جنت کې یوځای شي او بیا هغه خوشالي چې ته الله ستا د مور و پلار چې جنتیانی بچی ښځه هغه جنتیانی او هغه الله تا سره مرتبه کې یو کړي یعنی خوشحالیانې د پاسه خوشحالیانی خوشحالیانې د پاسه خوشحالیانی نو د دې خوشحالیانو په مخ کې به د دنیا خوشحالیانو څه تذکیره کو. د روغ زړه یو بله نښه دا ده چې کله هم د ده دینداري کمزوري کېږي دې ته توجه کوي ښه دې ته تا ته به ستا د زړه پته وي زه داسې ظاهري پیسرې خو نشم کولی خو دومره ویلی شم چې دې کې ډېر خلک کمزوري دي. د روغ زړه یو نښه دا ده چې کله دینداري کمزوري کېږي نو زړه ورسره تنګیږي. یعنی پرون د دینداري کې خو نن کمزوری شو د دې زړه ورسره تنګیږي او چې کله په زړه یې دله اثر نه کوو ستا د بېدینۍ او ستا د دینداري کمزوري کېدو نو پوه شه چې زړه دې ختم دی ځکه چې زړه تا ته د سره څه وایي نه چې ته په کوم طرف روان یې خو پوه شه چې زړه روغ زړه نه دی روغ بیمار زړه دی. او ماره ته وایي چې دا داسې نښه ده چې ډېر په مشکله یو زړه کې میلاویږي. دغه شان د روغ زړه یو نښه دا ده چې د ده غټ هدف او مقصد هغه د خپل رب راضي کول دي. بس د روغ زړه یو بله نښه دا ده د ګناه کولو سره د زړه ګډوډ کېږي. یعنی هغه حدیث کې راغلی دی الاثم ما حاک فی نفسک یا فی صدرک. ګناه څه ته وایي چې د زړه کې دله داسې تردد پیدا کړي خوشحاله نه یې. کله سړی ګناه وکړي که نه هغې سره هغه زړه څه شي دې هغه ټایم کې چې ګناه کوي برابري وایي کله دا ګناه ختمه کړي روزي لکه داسې یو ستومانه شي که دا ماسې چلو کړو او دا به څه کېږي. دا د روغ زړه کار دی چې ګډوډي بیماري هغه زړه دا احساس نه لري. بله نښه د روغ زړه هغه دا ده چې ده ته هر وخت قیامت او مرګ او الله سره ملاقات دا ورته مخې ته وي. که دې ته راولي که نه او د سرو او د سپینو په ډېرو یې کښېنې یعنی یو غټ ډېرې دې جوړ کړی د سرو د سپینو او دې پې کښېنه او ده ته وایي ته یې مالک یې صحیح شو که نه دې به په دې د سرو په دې ډېری ناسي او ده ته به مرګ یادېږي. دا هم ګران کار دی ځکه ما په اوله کې وایي چې روغ زړه خالص د الله توفیق دی او بیا ورپسې د انسان هغه اخلاص او محنت چې تا سره دومره مال او ستا غم د څه سره هغه د آخرت سره وي او هغه د مرګ سره وي او هغه الله ته د مخامخ کېدو سره او آخرنۍ نښه به یې دا ذکر کړو نښې نورې هم ډېرې دي. د روغ زړه یوه نښه ګټه دا ده دې همیشه کوشش کوي چې په دین کې ترقي وکړي. بس ګټه منډه ده چې په دې دنیا کې دا هغه د څه دپاره ده چې په دین کې ترقي وکړي او حساب کوي حساب پرون زه څنګه وم او نن زه څنګه او که دا حساب ما ورته شروع کړو که نه ډېر مخکې به لاړ شو په دین کې خو دا حساب به هله شروع کېږي چې کله زموږ زړه برابر شي کینی دی ځان سره پرون زه څنګه وم نن زه څنګه یا پرون نن ښه ومه دینداری کې خوشحاله شي چې زه الحمدلله شاته نه یم تلی او چې کله محسوسه کړي چې دی کمزوری شوی دی بس دې سره ده طبیعت ټول ګډوډ شي ولې آخر څه وجه ده چې پرون زه ښه ومه دینداری کې نن زه کمزوری یم او څه وجه ده چې زه او پلانې یو شان یو بنده د الله هغه هم دی بنده د الله زم یم انسان هغه هم دی انسان زم یم بچی د هغه هم دی بچی زما هم دی خواهشات د هغه هم دی خواهشات زما هم دی هغه زمانه په دینداری کې مخکې دی زه ته وروسته یمه ولي دا سوچ ژوندي زړه ته راشي روغ زړه ته نو دا یو څو نښې دي
هذا نخي بسوك ذكر كي بدي نخو كي بينزا هاته هو چه گناهو کی بیا نجدی اللہ ترا واپس کی روغ زلکی حسد و کینه بغز دا چا سره نه الله اکبر روغ زلکی دا هر چا سره دا محبت نزدیه دا اللہ سره محبت روغ زلک پا تقدیر او دا خپل رب پا فیصلو رازی سلور شو ہاں اخیرنے ما سے ذکر کو اخیرنے اکو ضرور ہے نیزو گوڑم جی دیدہ پینزم پورا کی روغ زرہ دا اللہ نے دیر یری دا نخد دا روغ زرہ ہاں ہاں چی پا دین کی ترقی کی گی نو خوشحالی گی بلا ہاں دا دنیا حقیقت پیجنی و دا آخرت حقیقت پیجنی و تقدیر رازی دا بیان شو پا هر حال که اللہ نرازی دا با تقدیر بای رازی اللہ چی یادی نزلی مطمئنی پا گناہ سر ازلی تنگی گی چی پا دینداری کی کمزوری کی گی نزلی تنگی گی پا دین کے ترقی تا خوشحالی گی او شاعت اطلو باندی خب کی قیامت سمجھتا ہوں سدوانو یہ قیامت او قبر او مرگ او اللہ سر ملاقات داو تا ہمیشہ مقام اخی کہ دیر دنیا و سرمی گنا خو مرگ و تیاجی اللہ سر ملاقات داو تیاجی نیک و عمال و نزیات والو کوشش کئی تا بیان شوی دے خود طول نزیت محبت دا اللہ سرکے دا ہم بیان شوی دے اللہ تر اگر زی توبو باسی دا ہم بیان شوی خود منگ زی کر کڑے دا خود ودری پیلی بیان شو سی گناو کی بیا پیستو مانی دلتا چا بارک اللہ فیک تکبر پکی نہیں او دیسی دیری نخیدی چی منگ سو چکو لکنن زمان دا بیان چی تا سلاڑی کنا او کوششو مو دا دین کی ترقی کولو زمان دا بیان و بیا ووری او قلم بزن سر ونیسی او پا دی بیان کی ما زی پا زی دا روح زر نخی زکر کردی دی دا دین علاو دا چی با پاخره کی ما زکر کرد او طول روال او دیسی ویلی کپلین او بیا تکی نا یوازی او رب دی او بیا اگور جداتا کشتی او کنشتی که نئی نبی کوشی شروع که چی بزان که تک اوچت صفات را دنیا مشرطی ادنا خوش آلی او دیسی دیر اللہ رب العزتی منگ طولو تا دا روح زرون نصیب کی او زمان پا زرونو که چی کمی بیماریانی دی گناہون دی اللہ رب العزتی تاگه لری کی او اللہ رب العزتی زمان دا زرہ خالیس دا غصر دا محبت ندک کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد